خبرې نن راوتم په موټر سایکل دی پټو ته تاسو کته شي او پټو ته سره روان یم اوس پرته پټو لګی لک سات کې زو زرا رسیدم ګرون ته دل ته درمیز دی می ته بل سکول ول سره راځه تاسو ته خایو میزا ور دې کړه کنه رمیز تاسو ته څو ټارګټ هي موږ 44 تاسو څو رنې زمونږ پته لګینه 29 دی دوه ورګه ماشومان دی بل ټیم وایي یو غټه تاسو ټول غټه دا هه شرط توسې یې لیکلې دي نه مور امیس امیس ورڅ کړیانو پاسه د مو مزم درمیز دی میته رمیز نه رن زګړو نه بالی خلیو کو نه کی چونه واغستو لکه زبستا سره والے ما بګه ته ماده وای رمیز خو ما بیټینګ دم خلیو کو ها په دوی میچ کې کی چونه ډیر زیات ډاپ کړی او کنه زه چې څنګه را لم دوم روګ د چکر ته والا استا دوم را ما شو مان سره میچ دوم ری پس څور کې دوم به کیچ لري دوم به کیچ ډاپ کو هغه بیټسمن بیا خارن زکړه رمیز دم کې ډریو لګا د مې واز او تاسو نه پکې ډرایو لم چې تاسو دومره دومره ما شومان را وستو نو زمو خدا غستا دا غستن ته دا غو مې پټه پور دی کنه دغه خو سیون ته پور دی نو موږ سره دیم د تړ د تړ کلاس ما شوم دی خو دې غټ دی کنه خبرونه رمیز دی میچ زده لو ما غیله ویډیو می ته وکړه زما مرګره پای کې دوی چر دی ما ته راشه ویډیو زو کا ویډیو می ته وکړه اوس واپس راړې ما اور رمیز چې کله سکول نه واپس راشه نو غبره سره لګ او وس رمیز راغره سکول نه واپس او رمیز ها نن د کیچونو ډراپ کړی دی چک ګور اسره می د کیچونو ډراپ کړی یو چکه را ته والی دا او د کیچونو می واستې دا وا باري میکړه خو شوړه انور په ګیر و خلک
خبرو نو زدا خبره چې رمیز لړ من رچې تا او داغه ختم دی په اپتا نیمه کې نو هغه بلی ورځ کې سبق لګ ډیر ډیر وي او دا سکار دی بلګنا چې زونګه بلاګ کې نن خاص دا سنو خو بس رمیز د میچ زور لړ ما ویډیوز مې ټوکړ نو بس دا بلاګ مې وکړو زونګه بلاګ نن صرف دومره او ان شاء الله چیلنج ویډیوز به راځي نو زونګ چینل سبسکرایب کړئ ځان هیل ساتئ چرته ځای ما زونګ سره اوسئ.